او ملګرو نتیګلې سفر دی روان یو په بایک باندې ډیر خسته نظارې دي ما سره خپل ملګریم دی او ډیر مزیدار ډیر خسته سفر موټرسایکل یخ هوا ده او دا ګس میاشته په دې یخ هوا په دې یخ زاری دی دا نتیا گلے تا روان یو بائک باندے دا وری دا دم کستا ملک کستا نظارے دا یو یادگار دی دا وری وا سخ کستا نظاری دی دیر خون کئی سبحان اللہ ماشاءاللہ الله دې په خیر تیر کړي د خیره. اوکې دي.